इन्नल हम्दलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वअला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम यु'तिल हिकमता मन यशा वमन यु'तल हिकमता फ़क़द ऊतिय खैरन कसीरा वमा यज़्ज़क्करु इल्ला उलुल अलबाब वक़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इक़रअुल क़ुरआन फ़इन्नहु यअती यौमल क़ियामति शफ़ीअन लिअस्हाबिही औ कमा क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। निहायत ही इज़्ज़तमंदो मशरानो और अफ़ज़ोलो कशरानो ददी महल्ली बिलाल मस्जिद अंजपिरी यादनों महल्लोना रागलो गयू मुसलमानानो और तलबाए किराम तलबाए अज़ाम या खौशा कुरुनो की मेंदो ख्वेंदो तोरसरो वक्की खुदुल को अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह दी मस्जिद की दड़ेरो कलुना द कुरानी करीम और दो अहादीस मुबारकों और दारी सरा मुतालिक इल्मुना पदी के फ़ायदा और कौन की उलूम अरबिया ज़मानदारुना खुसूसन मौलाना अब्दुल बसीर से नाजिम से और दावी सर जिकम मुदर्रिसीन दी और दी महल्ली वाला इंतज़ामी वाला दी अल्लाह ताला दी तुल्ला अजर अज़ीम वर्गी दा समरदा चे तकरीबन शख्स फरीख बच्ची माशुमान और माशुमानी चाप हिफ्ज़ बानी स्वार नस चाप तर्जमा लका दुआ चाप नाज़री दीर्शतनु खत्मुन उकड़े शल और सबरुशी
ورونو پدی باندې د ټولو نړۍ خبره د رب کائنات د الله تعالی شکریا ادا کول دي. دا وی وجه دا ده چې نعمتونه د الله تعالی جسمانی هم دي، خو اصل نعمتونه او اصل نعمت او روحانی نعمت دی، او د روح غذا د روح خوراک قرآن کریم، قرآن مجید او د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث مبارکه دي. نو دا د روح غذا د دې خودلم د الله تعالی نعمت دی، او د دې ویل او دې له بچی را لېږل، بچیان را لېږل، په دې مال او دولت لګول، دې سره خپل فکر یو ځای کول، د لاس او خپو خدمت کول، محبت کول، دا ټول د الله تعالی لویه مهرباني ده او دا نعمت دی. نو نعمتونه په خپل ځان باندې، په خپل کورونو کې، خاندانونو کې، محلو کې، چمنو کې، کلو کې دا پاتې کول غواړي، دا باقی پر خودل غواړي، دای ته ډیرول غواړي، دا ډیرول غواړي او هغه کېږي په شکریا باندې. لئن شکرتم لأزیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. اللہ تعالی وائی کہ تاسو زما د نعمت شکر اوباسی نو زم نعمت سیوا کوم، او کنا شکری کوئی نو یقینی ده چې زما عذاب ډیر سخت دی. عمر بن عبدالعزیز رحمه الله تعالی علیہ فرمائی قید نعم اللہ بشکر اللہ، دا اللہ تعالی نعمتونه که پزان پاتے کول غواړي طریقه بدای چې دای بشکریا استل غواړي، نو په شکریا سره هغه نعمت پاتې کیږي. او دا کله زمن مرکز عظیم پدې کې دی د قران کریم په علمونو باندې روخانه دو سو کالو دراسه بوډاګان لاړل قافله رفتن د ماهم میرویم از برای چند روز ای بسس. قافله روانه ده من او تاسو به هم زو روان یو. د دنیا جون دا عارضی دی، دا فانی دی. ما عندکم ينفد وما عند الله باق. اللہ تعالی وی تاسو سره چې سدي دی باندې فنا راضی ختمېدل راضی. اللہ تعالی سره چې د سولېګل هغه کې بقا ده، هغه کې استواله دی، هغه کې امیشواله دی. او شیخ القرآن رحمه الله تعالی علیہ داغی اغدری سوالونا چه من دخبلو مشایخ و استاذانو اغا اوریدلی دی چه ما پا حرم کے در رب کائنات ندری سوالونا کریو. یو دا چه اے اللہ اے رب دا قرآن کریم تعلیمات او درسون عام کی. تو اللہ تعالی دا قرآن کریم درسون عام کرن. دا سوال رب کائنات مالا قبول کرے دے. دیم اللہ دا پختانو دا توحید او دا سنت او دا شرک او دا بدت پا مانا و مقصد بانے پیا کی. کہو بے شرک او زان تبے مسلمان او موحد بی نظرانہ شکرانہ با دا غیر وا. یو لسم بوا
او ځان ته مسلمان او موحد وي، دا فرق یې نشو کولی چې دا توحید دی او دا شرک دی، او دا سنت دی او دا بدعت دی. او دریم سوال مې دا کړو چې اے الله کم نیکان بندگان حق پرست چې بدنام شوي دي، دا غینه بدنام ختم کی، بدنام تلری کی. واقعی انبیاء علیہ السلام خلق ندی پری خودی کتابونو کی باغی پسی لکل کردی دی، تقاریرو کی دی اسم لگی آئی، صحابہ کرام پسی لگی آئی، ائمہ پسی لگی آئی، صحابہ پسی بدوئی، معاویہ سے پسی بدوئی، ابوبکر سے پسی بدوئی، عمر سے پسی بدوئی، عثمان سے پسی بدوئی، ائمہ خصوصاً امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ پسی بدوئی، علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ، علامہ ابن قیم، شاہ اسماعیل شہید رحمہ اللہ، سید احمد رحمہ اللہ، نیکان بندگان اغای بدنام کرو اسم چکم اشاعت والدی دا پنجپیریان دی دا نمنی زی پا زی بانے دا بدنامولو داغی کوشش کئی. دا ہمیشہ دا پارا روانہ دا ستیز کار رہا ہے ازل سے تا امروز، چراغی مصطفی سے شراری بولہبی، چیو طرف تا دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چراغی، نبل طرف تا دا ابو لہب شرارتنا او بسر کی او اور بلول اختلاف جوڑول انتشار جوڑول دا بخام خائی. خسنگ چی زمن مشران اکڑ دی انبیاء علیہ السلام صلحاو بیا زمن مشایخ پا آغا نحج بان روان آغا سی بکو پا باردار اون تلوری کی کانی خورتا گورا چی باردار اون سکڑی او من شاخ بلند باغ پرز میں وی توحید ازرائی گزر سنگ زدن آر نداریم دے میوی اون چیوی او سانگی چڑکی ناغی تک معصوم او دلان دی سوک تیری کی او کانے و تولی ناغوات دبر نمیورا غرزائی زمن کار بدائی حمت بنوائلو دا قرآن کریم تعلیمات دا باہم کہو، دا سنت دا رسول علیہ السلام تعلیمات باہم کہو، شریعت باہم کہو، او دا کوشش بکہو کہ اسلام او شریعت قرآن و سنت نافذ شی، او دا دی وطن قانون دا سالم دنیا قانون شی، علب امن و آمان رازی، علب خوشحالی رازی. الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون. اللہ تعالی فرمائی آغا خوش نصیبہ چی ایمان روڑو خدا خپل ایمان دا شرک سرا خلط نکو گڑ وڑ نکو، دیل دلتم امن دے خوشحالی دا، دیل قبر کم امن او خوشحالی دا، میدان محشر کم امن او خوشحالی دا. لا يحزنهم الفزع الاکبر وتتلقاهم الملائکہ، او جنت کو امن ہی امن خوشحالی داوی کی خوب بدم نشت دینا. ادخلوها آمینین، بالکل آئی کی سلامت یاد آپ امن بانے ورطلن دیا، آئی کی امن دے دنیا کی خوشحالی دا اللہ تعالیٰ پا کتاب بانے دا اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب. خبردار صرف اور صرف دا اللہ تعالیٰ پا کتاب بانی زن خوشحالی کی، نہ دنیا سے نہ دولت سے نہ گھر آباد کرنے سے، تسلی دل کو ہوتی ہے اللہ کو یاد کرنے سے. اور انہوں نے یہود دی کا نصارا دی کا ہندوان دی کا سکان دی کداغی دی زمن گوستاسو وطن کی منافقان ملحدین دی زندیقان دی سمرہ چی دا منافقت آیتون دی دا پا ملحد او بیدین بانی چی دا مدرسو دا جماعت والا تعلیم تعلم دعوت پا ذلخ کاری معاذ اللہ
ای علم پس کې دې میراثلم پس کې دې خلق سپوږمۍ ته وخت تاسو سوکړو عالم ولا جواب ورکړ چلو شو وصل المخلوق الى المخلوق دا سنزدان مخلوق د سپوږمۍ مخلوق د مخلوق ته ورسید اجلس معنا نوصلك الى الخالق من سرکین چې من د خالق ته ورسو من مخلوق خالق ته جن اغرسو الله تعالی ترسو ومن اعرض عن ذکری فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى ومن أعرض چاچ مخواړو ان ذکری زما د ذکر نه سمانا ما نه یادای چې دا ټول نظام الله تعالی چلای فإن له معيشة ضنكا دې بتنګي د جن بتنګي نظام چلون کې بيد الله تعالی رب السوق او د خپل شان موافق بارش باندې د علم قدرت نه اس بار نه دیا هر سو کې په علم کې دي هر سو کې په قدرت کې دي نندا یو شوشا شورولا او لګیا دي دا تعلیم ورګي چې الله نشته دا مولیان سي لګیا دي ما په خپل یو انټرویو اوریدا یو له کوئی ما ساينس کې ترقی وکړه زدي تور سیدم چې خدای نشته الله نشته اوی چې شته نو ښکاری ولې نه اشته نوخکاری ولی نو دا د ظلم خبره دا داستا شبه دا زب ډیر سیزونه توخه ما چې هغه منی هو چې موجود دی نوخکاری بانو الله تعالی موجود دی خود دنیا سترګي الله تعالی نشری دی موسی علیہ السلام دسوي لكن انظر الى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني او دادو غر پوری خبر زکا موقوف را معلق اکڑا چه دا اللہ تعالی لیدل اغا ممتنع خوندی ممکن خودی کے دیشی خواقع شوی دی یا نو آیا رسول اللہ السلام لیدل دے اللہ تعالی پا محراجیو کندی لیدل قول آدل العلماء و جنت کی با اللہ تعالی لیدل کی گیا للذین احسن الحسنہ و زیادہ دا زیادت مانا صدے اللہ تعالی دیدار وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة رب تبكتن کی ویتر و تازہ بی کلا انہم اور ربیم یومئذ لمحجوبون کافر بد رب ند قیامت پر اغا پا پردکڑیشین و مومنان و نبا اغی نبن پا پردکولی کی اللہ تعالی دیدار بکی و مسلم شریف حدیث تے انکم سترون ربکم کما ترون القمر لیلۃ البدر لا تضامون فی رب دا سینے لکا سنگ چه دسوار نصب اسپوگمائی نہیں ٹیل مٹول بکی نشتے تکلیف ورکول نشتے ارسڑی لیدلیشی دخپل کورنم لیدلیشی خپل زینم لیدلیشی دا زمان دا مسلمانان و عقیدہ دا یراہ المؤمنون بغیر کیف و ادراک و ضرب من مثالی فینسون النعیم اذا رأوه فیا خسران آل الاعتزالی او زمان دا نظریہ دا دا عقیدہ دا چه اللہ تعالی سرو دیدار کی گی جنت کی بکی جنتوں کی اللہ نے موتا اس کا نصیب کر دے و یہ رخکاری نہ بستر کو بانی وی منگے ذکر نمن منگو هو الاول والآخر والظاہر والباطن اللہ تعالی اول دے وہ اشینو اللہ تعالی آخر دے عرص بختم شی اللہ تعالی جدن اغوی الظاہر اللہ تعالی اخکار دے پا قدرتنو بانی الباطن پنا دے دنیا دستر گنا پڑتے دے دنیا دستر گنا بابا چلا سی وی مارا تو مست میں بینی نمن اسر بے مل مستم اگرچہ گل میں بینم علی ازوئے گل مستم تو نیک سڑے عالم پیر سے ولی سے کچھ صحیح نیک سڑے وی خوشحال ترو تازہ اینی وجدادا شرابیان نیو کبابیان نیو نشی والا نیو اگرچہ گل پستر گبانینی گل نمورات اللہ تعالیٰ دے خدا غچ دے قدرت کم آثار دی اغخ کا رکی کی داغی دو جن مصفال خوشحالی چیدن اغرازی او دا قسم خلق ہوتا شغید اللہ تعالیٰ وجود نمانی اللہ تعالیٰ وحدانیت نمانی پیغام دے شعر پا جب بانے دادے اللہ استاد وجود نکڑی انکار پسو شبہاتو اللہ استاد وجود نکڑی انکار پسو شبہاتو اختدی دغٹول پا کفریاتو او شاواتو اللہ استاد وجود نکڑی انکار پا نلیدو نلوگی نا استدلال سنکڑی دو اور پا بلیدو لگے ہوئی نہیں اور کتبلی
نو لوگی نا اور معلوم ہے اللہ استاد وجود نکڑی انکار پن لیدو نو لوگی نا استدلال سنگتی دا اور پا بلے دو ہوا باندی مقری دا ہوا پا چلے دو گرمی منی بدن کی دا خلی پا بے دو او بجلی منی تارونو کی اگر چنی بینی منیب قرآن تکینا پی قربان پخبلی بینی او کنشو حقیقت پا تاخکارا نادان انسانا بیاوایم در تراش جرمانا واغل زمانا خو کا اوری دا کلام دا رب کائنات کلام کا اوری دا کلام کولے پسد او پا عنادو نو کسا با دا گنگوٹ او دا بورا لرے پیادو بیاستا مثال دا گنگوٹ تے نو کتتلی بورا تاڑیر پا گلونو بانے گرزئی پسد او عناد چی دراغستی نو تا تا دا قرآن خون او دا شریعت ذوق او مزن نصیب کی گیا او موجود منی وجود کی چی کمزور دے فولادو ازما بدن کی فولاد دی نو موجود منی وجود کی چی کمزور دے فولادو او ککڑی داراخ کارنو شی ملاو باورتا دادو او پا عقلی مغرورا عقل چرتا دخکارا پا عقلی مغرورا عقل چرتا دخکارا او کخکاری دے پسترگو دی دکڑی لگ راخ کارا منگتا دی دا عقلو خی چا عقل کم دے وی عقل شتے دے نو بیا اخیر کی مویلی میں معلوم فچی وجود لا معلوم فچی وجود لا لیدل ندی ضروری دادو رسیزن تمنی او موجود دی چی موجود دی اخکاری در تنانو معلوم فچی وجود لا لیدل ندی ضروری حجت در بانے تام دے اے ملحد اے داری نصالح و معلومی کی دی طول مصنوعاتو و بشید غلط و نظریات و کفریاتو نو شریف خود اقبل فکر مل غلط اکلی دروان دی دا عقل نکارواخ لد سارون نشلان دی ساروے پردی کور تنزی دخبل مالک کور نہیں رہی ارٹ نہیں راپری دسیدہ با کور ترازی ارٹ زکو ہم جتا سی بار نشی شڑ لے کر مونگے اغرط شڑو اغرطے چو شڑو دشپین آوقت تراشی دروازی مخی دشپکی ادئی خبل چاکا رنزی پردی زیت نزی خبل مالک نہیں رہی اغوالا خوراک ورگئی اسکاک ورگئی شپیل دن زی ورگئی اللہ تعالی وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً یقیناً تاسو لپسارو کی خامخا سبق دے خامخا سبق دے جو سوچ زی دے سارو توگر ساروے خپل مالک نہیں رہی ساروے چی دے خپل مالک نبل طرف تنزی اللہ وی استاسو خالق یم استاسو مالک یمام سنگا توائی چی دا نظام پخبل چلی گی نا دا نظام پخبل نہ چلی گی دی چلو ان کے سوک دے اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم اللہ تعالی بالالہ نشتا الہ چاہتا ہوئی چی دا غحر خبر من لکی او دا فائدی سزنور کے دا ضرر دا سزن چدنا غساتی اللہ او اللہ ربائی کی ہوئی انگلش کی گاڑ ہوئی فارسی کی خدا ہوئی پختو کی ٹول واقو ہوئی ٹول واقو سرائی ٹول اختیار و سرائی اللہ دے اویبا منگنو یو نبیو چھ سورہ دا کمال صفتو ندی اللہ تعالیٰ کی موجود دی چھ کم دا نقصان صفتو ندی اگین اللہ تعالیٰ پاک دے اگین اللہ تعالیٰ سے دے اللہ لا الہ الا الحیو ہمیشہ جن دے دے القیوم سنبالون کے دٹول عالم دے نظام چلون کے دٹول عالم دے بید اللہ تعالیٰ رب سوک نظام چلول والا قطبان دی غوثان دی ہوئی دا ٹول دنیا سرور کنج دنیا دا قطبان غوثان چلی ابدالان چلی نا الحیو ہمیشہ جن دے اللہ تعالیٰ دے ایق القیوم نظام چلون کے دے یدبر الامر دارنگی من یدبر الامر اللہ تعالیٰ تدبیر دا ٹولو کارونو کئی چوک دے بید اللہ تعالیٰ نا چھ نظام او چلی تدبیرون دا کارونو کی نا بید اللہ تعالیٰ نا الہ بالسوک نشتے دے یقین دانم دری عالم کہ لا معبود الا ہو ولا مسجود فی الکونین ولا مقصود الا ہو چو تیغی لا بدستاری بیا تنہا چی غمداری مجو از غیر حقیاری کہ لا فتح الا ہو سلطان باو سے وہی زما خدا ایمان دے زما خدا یقین دے چی دے ٹول نظام چلون کہ اللہ دے معبود چے عبادات و لگی گی اغبهم صرف اور صرف یہ کیوں اللہ تعالیٰ دے صرف سوک دے
صرف سوک دے اللہ تعالیٰ دے معبودو کد جب عبادت دے کد بدن عبادت دے کد مال عبادت دے دیکھو اللہ تعالیٰ دے دبل چان دے التحیات للہ والصلوات والطیبات دا خود شیخ القرآن رحمت اللہ علیہ داغی د درسون ثمره دا او داغه د شاگردانو د ملګرو محنت ته اوس دی وخت کې د قائد محترم سے ورنه په کوم درگاہونو بپراتو زمون د غندف کلی وټه درگاه د بار په دغه باندې تر اوسه پوری زمون د یادو دمان بچرال وکتب اړیسه کوذر الله وډل کیو هي بابا ول خوشاله کی او کینی ګور بیا چې څوک د ډول کېونو یو په باندې خارخ لګي دا څه خارخ دی نه وایو هغه خارخ لګي او سحر او ماخام با هغه ته اوازون هغه ته اوازونه کېدل او ناپوهی وا بهر به کراچۍ ته تل او لاهور ته پنډای ته مزدورای لا نو یا به خطر علی ګلو یا به کیسټو زنانه به ته وی راضی خو خو تشتور ورران شي جمعات لبه ور جانماز راړي او خواکی چکم دربار دے درگاہ دے نغیل بشان راڑی امالا بوسر صادر او جوڑا راڑی راڑی لبے باقیدہ بے راڑی لبے دا ټول دغه چې دنا غډکو منګه واړه واړه زوړی کېو ما ملګرو سلاو کړ سکول کې ولا مسله دې ته ورځي دا موږ دې شپې زو دا ټول دا شاولونه ماولونه چې سری دارا غونډو اور وته لګو زمون امیر محترم سے ودا کار مکوي راړي په بل هیڅ نه پتا سو به راړي ذهني انقلاب راولي پخپل به داخلك نه راوړي او ختم بشي اک سے اوش والا اور اول القبر ته ولاړو ودا سي شال براوړم دا پتا چې غړې دلې دي ګډ او یا چيلې مستا په نوم باندې منلې دي ورکول کې دا شی راوړې دي ان يدعون من دون الا اناث جواب تزماولي کلام دي ودا سي شال براوړم دا پتا چې غړې دلې دي ګډ او یا چيلې مستا په نوم باندې ان يدعون من دون الا الله وی دا مشرکان نرا مدد کوي زمان علاوه مگر خزی الا اناثا نو خزی وتولی ہوئی خزی وتولی ہوئی یا خود دی وجنا چې ملائکه د الله تعالی لونه غړلې ودا بنات الله دی یا دا چې لات او منات او عزا د نمونه هغه د خزو عزا په جووم پیرای خو یو بل دا چې کم زمونږ د قائد محترم سے شیخ سے مانا چې مگر مړی نو دی مړو ته اناس ولې وې دا کمزورتیا کی تشبیه ده لکه څنګه چې خزي کمزوري ګڼل کېږي میراث ولم څوک نه ورکوي ورکوي تاسو ورکوي نو زه اوس دې نه په زور اخلي چې نه ورکوي هم به ورکوي چې خدای د رضا لپاره ورکوي خو اجر به وشي او که دې ور نه کړو نو په زور دې ناسم اخلي لکه الا اناس دا صنف نازک دی سبحان الله کم صنف دی للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو دا مما قل منه أو كسر نارینه که لک پریدی او کډیر پریدی خو میرا دا لک پاتیشي کډیر پاتیشي خو نارینه ول ایسا دا لک پاتیشي کډیر پاتیشي خو زنانه ول ایسا دا خو دې زنانه سره مما قل منه او کسر ذکر کړو او د رجال سره ذکر نکړو زموږ د میراث استاد کوثر صاحب اکسب زید مجدهم اغي نقطه ویلا په وجه دادا نقطه پکې دادا چې سړی له ورکه دی یره نه ورکه چې نی ورکه د ټوپک پزوري د نالي د شپېلې پزوري د ناخلي او زنانه له نو ورکه نو الله تعالی زنانه سره مما قل منه او قصر ذکر کړه رجال سره ذکر نکړه او الله تعالی ته پته الله حکیم علیم ذات علیم بذات صدور چې راضی به خلق او د خزي حساب نه مني د زنانو سخو بل طرف ته ظلم شروع دی وای په اسلام کې عدل نشته انصاف نشته حقوق نسوان او حقوق نسوان بے پردګۍ ته فحاشا او ریانه ته مخلوط تعلیم ته کوئی ایجوکیشن ته ترقی وای سپ هغه طرف ظلم شروع دی او د خزو نیمګړتیا د حقوق ده استغفر الله د دې خطوري ګوتی په غوړو کې دي څنګه نو چې معصومه ده نو بس مور پلان دی راړل دي امام
او چې رالوی شي هم چې واده شوی نه د مور پلار دی رونه دي او چې واده شي په خاوند چې بچي وشي جو په زامنو دا او چې زامن بیا غیله وادونه په نصوبانه دا او دا خود وکوره وي د پلار کور نو می ساخلی او دا خاون کور نو مخ دی او خرچه نشتا ټول وته بچت دی ټول وته خرچه خو په بل چا باندې دا کنه الا ما کنه اب خپل زین دی دا غی لکه نو هغه طرف ته هم ظلم او زیاته شور ده خو بدل ته هم او دا خور نه دا په ضرور ډیر مې نه انتهایی مې نه ادا ډیر ظالمانی الا ماشاءالله کله په سکون وای کله په سبانه وای وړي کواري کې چې جلالی شي سوال بیان ورکړي هغه ټول مطلب یې صفا کوي هستا کوي للرجال نصيب مما ترك الوالدان او للنساء نصيب مما ترك الوالدان والاقربون مما قل منه او دو نقطې دی یاد کړئ طالب اورورا اذان سرولي کدا یاد کا نو الا اناثا اناسن مړی زکدا صنف نازک ته خو الا اناثا مگر مړی نو اناسن مړو ته خزي وي زکا چې د درگاونو سره د مړو سره هغه محبت اوسم پنجاب سند دغه علاقو کې اوسم دغه غن شورو دی تبلیغ والا مرګري چې شي تاسو وګورئ یا اسی په سفر لړ شي دا درگاونه په ټوبلیټونو باندې شالونو باندې قمقمو باندې دومره خستګړي چې سوايما نو د غیر الله د درگاه سره داسې مینه محبت کوي لکه څنګه چې د خود سره کوي ځکه الله تعالی د غیر الله نه تعبیر په اناث سره کړی الا اناسا الا نو ادا سي شان براوړم دا پتا چې وړېدلې دي ګډ او یا چيلې به ستاپنوم باندې نو ما تولیکل مې حکم دی بیا وره چې قران حدیث راوړل دي دغه سي کمر شوی دی ایمان دی لاس وینځلې دي عقیده د شرک لړشي نظرانه غیر الله لکای شکرانه غیر الله لکای په دغه عقیده چې مرشي نو تا تیلیترام کې فرق نشته تا په هندو کې څه فرق نشته دی کرے غیر اگر بت کی پوجا تو کافر جو ٹہرائے بیٹا خدا کے تو کافر کواکب میں مانے کرشمے تو کافر جو کہ آگ پر بار سجدہ تو کافر مگر مومنوں پہ کشادہ رائے پرستش کرے شوق سے جس کے چاہے ولیوں سے جا جا کے نظریں چڑھائے نبیوں سے جا جا کے مانگے دعائے نہ توحید میں کچھ خلل اس سے آئے نہ ایمان بگڑے نہ اسلام جائے عجیب خبر ده هندو کافر دی عیسائی کافر دی یهودی کافر دی او نجومی کافر دی او چې د اور عبادت کې هغه کافر دی او ته چې د درگاہونو عبادت کوي نظرانی شکرانی غي ته سجدي را باندې ته کافر نه ګرځي ولی به نه ګرځي یقین دانم دری عالم کې لا معبود الا هو ولا مسجود فی الكونین ولا مقصود الا هو او چوتیغي لا بدسداری او د پنځیر خلقا خوشاله اوسېږي په دې باندې عقیده توحید د الحمدلله ګناګار یو خو جنت ته وځو ان شاء الله زما کنه وځو ان شاء الله ولې نه الحمدلله ثم الحمدلله توحید مسله دی یاد کړی دا دی یو الله تعالی د وحدانیت مسله دی یاد کړی دا په دې خوشاله اوسېږي سبحان الله سبحان الله ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن اكثر الناس لا يشكرون الله اوہو بھائی جواب فرق واتبعت ملت آبائی ابراہیم و اسحاق و یعقوب ما کان لنا ان نشرک باللہ من شیء ذلك من فضل اللہ علینا وعلى الناس ولكن اکثر الناس لا دا شرک نکول دا اللہ تعالی فضل دے قرآن کریم ہم دا اللہ تعالی فضل او دا اللہ رحمت دے نو قل بفضل اللہ و برحمتی فبذالک فلیفرحو فقرآن کریم ہم خوشحال شاہ داغی پا ختم خوشحال شاہ داغی پا درس و تدریس ہم خوشحال شاہ پا شرک نکولو پا توحید ہم خوشحال شاہ تفسیر القرآن بالقرآن شرک نکولو بانے خوشحال شاہ فبذالک فلیفرحو ہوا خیر مما یجمعون دا دیر غورا دیر بہتر دارا غصن چھ خلق جمع کیا آبائی اشاعت التوحید و سنت سوکڑو توحید عقیدہ ذرکڑا دے شرک نیدل براعت چھ دن اغا پا درسونو پا بیاناتو بانے پروگراماتو بانے داد توکڑل دین انوی خبر چھ دن اغا نشتہ دے رو رہی من ربکا ما دینکا من نبیکا قیامت قبر کی تپوسن کی گی پیدا کڑے چاہے پال لے چاہ لاس پوائنٹ تا چارہ سوالے دا جن تیرولو قانون دے سو
د جون تیرولو قانون دے سو او تا ته د جون د تیرولو قانون تشریح چا کړي وا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او چې دا صحیح جوابونه ورکړي الله دې ما تا ته نصیب وګرځي بیا وای من اين تعلمت دا تا کوم زینس د کړي وی قراتو کتاب الله ما د الله تعالی کتاب لوستلو الحمدلله اورونو د ابن عباس رضی الله تعالی عنہ قول دی مادی معشومان توقت تقریبا نابالغ دی اغا قول را ترآیات چو مفسرین ذکر کی پدی آیتی کریمہ بانے وآتیناو الحکم صبیہ اللہ من عیسیٰ منگا زکریہ علیہ السلام بچی احیاء علیہ السلام لا معشوم والی کی دن پوہا ور کڑے وا دغا دے بانے مفسرین حدیث موقوف راوڑی دی ابن عباس قول حدیث موقوف دی توئی من قرأ القرآن قبل ان يحتلم فهو ممن اوتی الحکم صبیہ چاچ قرآن کریم دا بالغ کی دور مخ کے ولستو دیم دا آغا چانے حساب دے دا معشوم دا آغا چانے حساب دا چی پوڑی کوالی کی پا نابالغ توب کی وطا دا قرآن کریم دا دین پوہا ورکڑے شوا دین پوہا وطا ورکڑے شوا دا لوی خوش نصیبی دا خورونو یو خبر زماو رئی اڑی رقیمتی دا نن چکم سے شروع دی کنا فحاشی اور یعنی او بی حیائی خاص کر د مخلوط تعلیم چې داغي کم زهر دی او من پښتانو اغي ته ترقی وای دا ترقی نه ضروري ګوره بی دینه کی ترقی دا خدا په دین کی ترقی نه دا هلاکت ته او ما تاسو الله تعالی دا ویل کړي دی ویلی ولا تلقوا بأيديكم ولا تلقوا بأيديكم فاخبروا لاسونو بانزان حلاکت تمغرزوی ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكه من الله تعالی ویلی دی یا ایها الذين امنوا قوا انفسكم واهليكم نارا اے ایماندارو زانونم د جانن نہ بچ گئی خپل اهل و عیال او خاندانم د جانن نہ بچ گئی من الله تعالی ویلی ولا تقتلوا اولادکم من املاق من تویل لا تقتلوا اولادکم خشیت املاق طالب اور سوچ کوا فی الحال غریبین لا تقتلوا اولادکم من املاق او کبینگ بیلنس دی ډیر دی خو یاره دی دار چې خپل جا پیدا نه کین زما دا بخوري نو خشیت املاق کله استا سره د خپل ځان غم دې نو نرزقکم ویام کله د بچو غم دې نو نرزقهم ویاکم نرزقهم تعالم رزق درکوم او غلم رزق ورکوم د رزق ذمہواری چا کړی دا خورونو دا لوزو کوي دا دو کوي چې زو مخلوط تعلیم تخپل بچي خپل بچي نه لګم لګي بای اینه بلیګو چې چا تروسه پوری دی لاس پورته گئی ما خیال سمیم پہ نرازی سمیم پہ نرازی در چاچی دی توبہ و باسا پدشتا بانی او چې تاولا سپیڑی موبائلی ورکڑی دی او ہاسٹل کری دی رکڑی دا او سبا زان لأغیار پیدا کی او بیا تا مشین دی راغستی نسائی اولی او بلی دلولی ولی وی ما تا چیدن سر مسئلہ جوڑی گی زیل رکوم دا مخینا بائی دا غلطی خطا کردی دا تا دا قرآن کریم دا حکم نوری دلی چی ولا تکریحو فتیاتکم علی البغا خپلو جنکو باری دا کنجرتوب زور مکوئی دا چی تا دا غزیت لیگلا دا مجبوری دا تا مجبور اکڑا پدی کنجرتوب بانی پدی بی دینای بانی کد تن وخی میں پریکڑی پروانش تے خودی عزت خیال میں ساتا ملک دا پختو دے او حسن چې بے ستر شي بے قدر شي زکه پختنی مخونه پټ ساتي خو پیغلو پړي اوشتور ایراړې شوي هیڅوک ورته نه وایي چې کټې شي او ما ته هر څوک وایي شیخه مه ګوره هدې ته هیڅوک نه وایي چې پټې شي او شیطان دومره آرامي دی ورته وایي دا مفتی صاحب دی او دا علماء کرام اصلي ګیا دي دا په حج او په عمره کې چې سړی او ښځې یو ځای رواني او طوافونه کوي هلته یو ځای نه وایي تاسو ووایي حج او عمره دې ووایي که نه مکه مدینه دې ووایي دا زما ستا ځای مکه مدینه نه ده دا تی حج او عمرې نه لرېږي څوک چې حج او عمرې له تللي دي او دغه پاک ځایونو ته تللي دي یقینو که زنانه به سره ولګي بدن به ولګي خو ذهن ته دا خطره نه راځي دا خیال نه راځي غلط خیال نه راځي ومن یرد فی بالحاد بظلم نذقه من عذاب الیم الته چې غلط سوچ او فکر پیدا کوي الله تعالی سزا درکوي دا مکه او مدینه نه ده خورونو
کدا قانون دی یادو دا د ساينس قانون دی یادو چې سیاري په خپل مرکز کې گردش کوي نو دا نه ټکراویږي نظام صحیح رواني دا چې د مرکز نه اوټ شي نو دا ټکراویږي او نظام خرابيږي مکه مدینه زمون مراکز دي سړی او خزي دا او موحدین دا د دې دنیا سیاري دي دا چې مرکز کې یو ځای ګرځي دا نه ټکراویږي دا د مرکز نه چې اوټ شي بل ځای کې یو ځای کې دا ټکراویږي نظام خرابيږي فحاشي او ریاني بي دین راځي او دیو سړی نه عمومي روانه کړی و هغه پسې کټه یا کټه راو باسل نو کټي کټه پسې می خلاف پیوال مخکنه پیلا سونه دي کنه خپکیګم او سره خپې دي لکه دا ور راوتله چې راوتله بل د سړی نه عموم کټ روان کړو سی روان کړو کټ دو پسې وړي کې کټ کې راغسته داسې داسې کوي د برج خاني کټ کې راغسته وې دا سکه ای پرون میخه د کټي پسې راتنه نن د کټ کې پسې دا کټ ولې نه راړي آغا مکہ مدینہ بارے دے خپل سکول کالج یونیورسٹی آغا چدنا قیاس کی لڑکیاں پڑھ رہی ہے انگریزی ڈھونڈ لی قوم نے فلاح کی راہ روشی مغربی ہے مد نظر وضع مشرق کو جانتے ہیں گناہ یہ ڈرامہ دکھائے گا کیا سین پردہ اٹھنے کی منتظر ہے نگاہ اللہ میں اقبال ہوئی طول انگریزی تا توجہ دا منگدانو ہوئی چھ منگداغی خلافیو پردی سره دی نارینه ول نارینه او زنانه ول زنانه انتظام خې کول شي خو کوي نه او کته چې نه دی یاد زنانه ته بخامخه سو به خپل خپل محارم دا سې دی وکتل شي چې کوم ماهر د خپل محارم ته دی خو هغه محارم دی بیان ورته وي انتظامات ولا وکړي شي دا کوم خبره ده او د کالج او د یونیورسيټي داغي په داغي تعلیم هغه د مدرسې او د جماعت په تعلیم باندې مقیاس کوا دی کی تړل دی کی بندیز دی کی حیا د غیرت ای کی دا حیا او غیرت نشته خو افسوس داري څنګه چې قائد محترم سی وای نظام غلط ته بالکل غلط ته او دا 1973 آئین کې لیکل شوی دی چې داسې قانون به نه وضع کیږي چې به قرآن او سنت خلافي مطلب د امور انتظامیه خبره ده شرعي قوانین خو شرع مقرر کړی دي لکه شریعت خو برابر دی انتظامی امور کې دا تعلیم انتظامی امور دی ډاکټر پکار دی انجینیر پکار دی خدا کم چې مخلوط او دا کم د بحیاي یا هسپتالونو کې کچرو کې دفاترو کې د سړو د خزو دا ګډوډیشن دا کم حال چې شروع دي د شریعت خلاف ته ولې به داسې قانون وضع کیږي چې شریعت او د قانون د خلافي دا لیکل شوی دی موږ د خلاف او بائی کم فساد نہ غواړو امن غواړو بائی کا امن راولای هغه په دې کې چې قرآن او سنت داغي چوکاټ کې دنه تعلیمي چوکاٹ کی سی دنن تعلیمی بے شکا تشپاڑا سمیا دے شپکش پیتمو کا سوکا شپکش پیتمو کا وینن سبا چیتی نزی علی حیدرہ نمین سلک لی بیادی جہان سرا پا قیامت کی دبی پاس پختن نشتے او نیک عمل بشی غختے میزان سرا زم بیے سوک پسکی حساب اسوار لسم نن سبا چیتی نپوچ لی این آدانا نمین سلک لی بیادی جہان سرا پا اقبا کی دپیج دی پختن نشتے او نیک عمل بشی مفید میزان سرا دا اللہ پا در کی با صحیح عقیدہ اور ایک عمل دے پکار راضی ورونو دا نن نظر سر دا سوچ و اخلا دا فکر والا چی دا خبر خودیر قیمتی دا خودیر دا فائدی دا واقعی زول اخبر بچے حلاکت تا غرزوم ول اخبر بچے حلاکت تا غرزوم او زیولی بی دینے تاختکوم سبحان اللہ تاسو نوائی مولیان دیر اخری مولیانو مزید اخری مولیانو گیڑے اخری نچبیا وائی دی بچی بانے علم کوئی دی بس اخری دے بس خوری پا دی فلسفہ زپوی نشم دا منطق زما حل نشو ترو سے دا شارٹ کٹ کوئسچن دے دا تناقض دے آج درار شیخ سیخور طالب والا ڈالے وی سر پی بہائی اور مشکوت ترمیند میں تعارض دے املا سے دا دزمکی اسمان تعارض دے ازنشم دا پکولے یو طرف سر پی بہائی دا بل طرف مشکات دے دا حال شروع دے دا تناقض دا چا دفع نکو بھائی الا بسبانکم چستا روزی پیدا نکم دا د پختو متل تاسو بشرانو منتویل دے او کم انسان چی او زیتا پا مزل دی دیوی رست تقبل نصیب تینا اول زی او خوش قسمتی سمجھ کر ناراض نو مہمان پر رزق اپنا کاتا ہے تیری دسترخوان پر زوم اپنی دسترخوان پر دست وقت پوری دے دستا دیم نداغ وقت پوری دے لکا رزق مخبل دے یؤتی الحکمت من یشا اللہ تعالی ورکہی پوہ دا قرآن کریم چاہتا چیز اللہ تعالی خوخش دنیا اللہ خوخلم ورکہی نا خوخلم ورکہی اے نمرود بروزن امرود دٹوری دنیا بادشاہ او اغتا اللہ دنیا ورکڑی دا سلیمان علیہ السلام توری دنیا بادشاہ اغتا ورکڑی دا دے اللہ تخوخو نمرود بروزن امرود اللہ تنخوخو
خوخلا ورکی دنیا نه خوخلا ورکی خود دین هغه چاله ورکی چې الله تعالی ته خوخوي الله تعالی ته رضا یؤت الحکمت من یشاء ومن یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا وما یذکر الا اولو الالباب. رسول علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی دي صلی الله علیه وسلم اقرأوا القرآن قرآن کریم وای فانه یاتی یوم القیامت شفیعا لاصحابه دا به قیامت پرز باندې خپل وینکو د پاره سفارش کوي سفارش پکې. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به آخرین. د قرآن کریم په وجبانی الله تعالی ډیر خلق پورته کوي او ډیر په الله کتر غورځي او د پنځپیر خلق او عزتمند خلقو تاسو ګورئ څومره کله وړي کې ونه په سالمه دنیا یاد یي دا د قرآن کریم په وجبانی. د قرآن کریم کډي خډیر شي دي په صحابه کې ډیر شي پاکستان کې ډیر شي دي او د قرآن کریم په تعلیم تعلم درس او تدریس باندې هغه تاسو یادي په توحید او سنت تاسو یادي. قیدوا نعم الله بشکر الله او حدیث قدسی کی راضی حسبی من عبدی ان یعلم ان ما به من نعمت فمن الله. شاپور سے رحمت اللہ تعالی علیہ نصر مرجان کی سورۃ بقرہ ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون باندې وګوره الله تعالی وای زد خپل بندنا په شکریا کې دا کافی کوم چې د یقین راشي چې څومره نعمتونه په ما باندې دي دا چار طرف دي وما بكم من نعمت فمن واذكروا نعمت الله عليكم اذ كنتم اعداء فالف بين اما بنعمت ربك لتسالن يومئذ مسکی تبلیغ ورونه وای کم اس کم منګه دو دیر شکرات سوال کو اهدنا الصراط المستقیم. الله مون پنی غلار باندې کلک لرا الله مون پنی غلار روان لرا اغه نه غلار راځي چې د قران کریم نه تاسو کو چې هغه صدا ذالک الكتاب لا ریب فيه وهذا صراط ربك وان هذا صراطي ان ربي على صراط او الله يهدي من يشاء الى والله يدعو الى دار السلام ويهدي من يشاء ومن يعتصم بالله فقد هدي فاستمسك بالذي اوحي اليك انك وانك لتهدي الى صراط وانك لتهدي وان هذا صراطي مستقيما ياسين والقران الحكيم انك لمن المرسلين على فاستمسك بالذي اوحي اليك انك على صراط مستقيم صراط ان الله ربي وربكم فاعبدوا هذا او ان الله هو ربي وربكم فاعبدوا هذا واتبعوني هذا الم اعهد اليكم يا بني ادم الا تعبدوا الشيطان انه لكم عدو مبين وان اعبدوني هذا. قرآن کریم نے غلار دا توحید نے غلار دا اتباع محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غلار دا نے غلار هغه چې زما کور ته راغلی وا تا ته حق پرستو هغه وخت په خودلې وا تا سره د عقل هغه ولې پر خودلې وا او ته په کم دلیل زما د بینې داویداری فیسبوک باندې مېنا دی داوا کې د غداری دا خپل داوا دي د غدارای دا ټول وخرانه فیسبوک خو الکان جنہ مولیان په دی لګیا دي فحاشی اور یاری پدای کې چو کفر اسکاب برخیزت کجا مانت مسلمانی یخو مخلوص د تودو بسګی لکړم او خپل مخلوص د پردو بسګی لکړم. د پولیس رات د لارې مبارکي مولوی صاحب لګیاو نارای دا او دا کنه دا حدیث پاک دی وردا صحیح دا یو بوډا دا غل نه الک پاسې دی مولوی صاحب ها وې زما به په کتلې واخلا په سملان نشیت نه نو بدی مسله نشي چې مولیان دا کاری نو امیان ځانونه بس کیلو کی تو مسله سو کی تو بیان سو کی خپل زندگی د خو عبس زمون تیر شي الا بشکوې چې کفن نه چا پیر شي رونو بر زمون د شریعت وس نه رسیږي خو راځي چې د دې سر د سکون راوالو او تر خپوت نو کا پوری دا ځان باندې عزم کو چې زو په خپل بدن باندې غم کی خادای کی کاروبار کی ناس ولاړ اجرا بیٹک جمعات لار کوسا په دې ټولو کې به اسلامي قانون نافذ کوم ځان باندې نافذ کوم ځان باندې نافذ کوم. د قرآن کریم 15 حقونه الفاظ مبارکه د دې یادول معنا د دې یادول دا عملی کول او دا رسول تبلیغ د دې کول او دا کوشش کول چې دا د ټولي دنیا قانون وګرځي مهنت کول دي بشنود یا نشنود من جستجو مې کونم یا بم اورا یا نه یا بم من طلبش مې کونم نن د اعظم کا چې دا کوم ذکر کړ دوره خفشم کړي واره توامه هم د خدای بندگانو اخچاری به خلکو چاته وي نه به خوشاله شو
دوره خو وای چې په دې جمعه ته مدرسه کې دای سبق وای مهنت کې سال وخت راځي ماشومان سره دا مهنت څخه چاري خو وای د بلا زامن څخه وای کنه یقین وکړه عوام داسې شاکړې ته وای چې دا فریضه نه ده دا ستا فریضه هم ده چې د خپل بچي تپوسو کې د عالم فریضه خو لګیا دی عجز نه سعودي ته ځي نه دوبۍ ته ځي شپږ 8000 روپۍ امامتۍ یا د تدریس په څه پیسې لکه ته خپل ګرانۍ ته وګوره ځان ته وګوره خو هو الحمدلله دا برکت الله تعالی دی له په مال او دولت کې اچولې دی خپل دې سره شرکت وکړه مال دې ورکا دولت دې ورکا خپل مو سره کینا مدرسه کې د آبادی سوا چوا په جمعات کې سوا چوا خرچه کی سوا چوا الله تعالی بدل اجر او ثواب درکې ورنه دا دنیا پاتې دا پاتې بچ در اغي راضي خپل ځان الله تعالی ته رسول دي علما سره کې ناسل مخلوق یې موږ وتاو چې خالق دو رسول الله تعالی دې موږ خپل رضا نصیب وګرځي او دا پروګرام دی الله تعالی قبول او منظور وګرځي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله زمون د ټول ګناهونه معاف کړه الله دا حاضر مجمع ټول وبخي دا کوم پروګرام چې دې ځای کې روان دي الله دې نور او د ورکی ترقی ورکی نور جماعتونو مدکر سے قرآن و سنت باندې آباد ولري یا الله او چې کوم ندي آباد الله دې په آباد کا لازم پریشانه ختم کا الله قرضداري د قرض او اخلاص کو څوک چې قسمه پریشانو کې مبتلا دي هغه پریشانه ختم کا بیماری دی الله صحت کامله عاجل د خپل دین د خدمت لپاره ورکي الله شیخ قرآن رحمت الله علیه او دا ملګری دلته کوم عوام نارینه او زنانه سور وفات شوي دي د طلبه او خدمت یې کړ دې کوي الله د ټولو مغفرت نصیب وګرځوه الله د ټولو مغفرت نصیب وګرځوه الله د خپل رضا کارونه د مونوالي د رحمت او بارانونه وکړي الله وسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل الله وسق عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت اللهم أغثنا اللهم أغثنا الله قرضداري د قرض اخلاص کا څوک چې څه قسمه پریشانو کې مبتلا دي پریشانه ختم کړه دا بچي دا ټول کامیاب او کامران وګرځوا استاد الله اجر عظیم ورکړي بدلی ورکړه الله تعالی زموږ د ټولو خاتمه په ایمان کې یا الله قائد محترم سے اوس چې زموږ مشایخ څومره دي الله په موږ کې برکات کوي یا الله الله زندګو کې برکات کوي خپل رضا کارونه نوالي زموږ خاندانونو ما په مور پلار بچي کور والا نور رشتہ داران متعلقین الله ټول مغفرت نصیب ګرځوا الله زموږ خاتمه په ایمان کې صلی الله تعالی